کندوز کې د هنر او خطاطۍ یو ورځنی نندارتون ترسره شو. په دغه نندارتون کې د کندوز له بېلابېلو سیمو څخه لسګونه هنرپاله ځوانانو او نقاشانو ګډون کړی و چې خپلې نقاشۍ او خطاطۍ یې نندارې ته وړاندې کړي. د کندوز اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلینو په وینا دا ډول فرهنګي او هنري پروګرامونه کولی شي د ځوانانو پټ استعدادونه رابرسیره او د نقاشۍ او خطاطۍ هنر ته لا وده ورکړي. امروز ما افتتاح یک همایش فرهنگی را داشتیم. هدف از برگزاری این نمایشگاه آثار خطاطی و نقاشی حمایت از آثار نقاشی خطاطان و نقاشان ولایت کندوز و زمینه خرید و فروش را و همچنان مردم باید بیاین دیدن بکنن از آثار از اینا، حمایت بکنن، در کنار از یا بیستن تا اینا تشویق شوند، ترغیب شوند و از این طریق بتوانند برای جامعهشان مصدر خدمت شوند. ورتمحال په دغه نندارتون کې یو شمیر هنرمندانو د اطلاعات او فرهنګ ریاست د یاد اقدام هرکلی وکړ او ویې ویل چې دا لومړی ځل دی چې د دوی هنري کړنې په عمومي ډول نندارې ته وړاندې کیږي او دا کار د هغوی د هڅونې او لا پرمختګ سبب ګرځیدی شي. بعضی موضوعات‌ها در سالهای قبلا ما از این خاطره داشتیم که همچون نمایشگاه را به دلجمعی و به ما برگزار کردن نمیتونستیم. امروز بسیار زیاد خرسند هستیم که امروز همچون نمایشگاه را شاهدش هستیم که امروز برگزار شده. د نندارتون په پای کې ګډونوالو د ځوانانو هنرمندانو استعدادونه وستایل او د هغوی د لا هڅونې غوښتنه یې وکړه. هغوی همداراز د اطلاعات او کلتور ریاست له مسؤلینو وغوښتل چې د دې ډول پروګرامونو دوام ته دې پاملرنه وکړي څو د هنر مینوال او په دغه برخه کې بوخت کسان لا ډیر پرمختګ وکړي. راشي وی ګوري، نقاشۍ وګوري، نقاشیو سره ځان عادت کې په مکتب کې که په کورونو کې ځوانانو ته دغسې پروګرامونه جوړ کړي چې خلک ورسره ځان بوخت کړي. مثالا دا ډیر ښه کار دی. دا په داسې حال کې ده چې موده مخکې هم د اطلاعات او کلتور ریاست له لوري په مرکز او ولسوالیو کې د کتابخوانۍ او مطالعې ګڼ پروګرامونه په لار اچول شوي وو.